يارا توتي كولا جدي بريزان كده كوتي كولي وخي پري چوپا اقوالا كي اخا لكا مير غزب تيرا شوه ده بلکل بلکل گرانو دوستانو سلیم پریدی تاسو خب پیجن ہے ٹک ٹاک ڈیر مشہور دے نن سبا دغه ویډیو راوتی دی رازے ا انټرویو سره کو سلیم کوکو د سول د ډیر چنګ چنګ کی چې دا ولی چې د انګریزانو د سر سر مولی پی در توا چونګ سلیم کوکو تیر ته وای چې ست په انتظار باندې کم کم خلک ناشته ما په انتظار باندې خو نیمه دنیا ده پنی ما دنیا کی دی کم کم خلق وقت دی غر غر گری یخی سیدا دا بچه بازیانی گئی آرکی دا پسی دروز دا ممتی دی جیو بیا با کمانی نمکی